په کندهار کې هغه مسلمان چینایي کورنۍ یو شمېر ماشومانو او ځوانانو ته روژه ماتي چمتو کړی و چې له نږدې 50 کلونو راهیسې دلته اوسېږي. دغه کورنۍ مشر محمد عمر وایي که څه هم دی دومره شتمن نه دی چې له خلکو سره په مالي برخه کې مرستې وکړي، خو دا یې ښه وبلل چې د روژې په مبارکه میاشت کې یو شمېر ماشومانو او ځوانانو ته روژه ماتي برابر کړي. د هغه په وینا د روژې په میاشت کې او له دې وروسته مسلمانان باید ټول یو له بل سره او په ځانګړي ډول له بېوزلو سره مرسته او همکاري وکړي. Ramadan, we should do some work. Even this year, my business is very difficult. د روژې په میاشت کې موږ باید یو څه وکړو. که څه هم سږ کال زما تجارت له ستونزو سره مخ دی، خو بیا هم دا روژه ماتي ډېر څه نه دي، او ما د یو او بل د خوښۍ لپاره دا کار وکړ. افغانستان اوس مهال په یوه کمزور اقتصادي وضعیت کې قرار لري. خلک بېلابېل نظریات لري، خو موږ باید یو بل ته بخښنه وکړو او مینه خپره کړو. د دغه روژه ماتي ګډونوال ځوانان چې ټول زده کوونکي دي وایي خوشحاله دي چې دلته د یوه چینایي مسلمان سره روژه ماتي کوي. دوی وایي ټولو مسلمانانو ته په کار ده چې د خپلو وروڼو مسلمانانو لاسنیوی او له بېوزلو سره مرستې وکړي. ټول مسلمانان هغه چې که افغانان دي که غیر افغانان دي چې مسلمان یي، هغه ټول ته دا پیغام دی چې دغه د چینایي ورور څخه اخذ وکړي او هغه هم داسې روژه ماتونه برابر کړي تر څو دغه خپلې پیسې د خپل هغه ورکړي مالونه چې الله پاک دوی ته ورکړي دي په ښه لارې مصرف کړي. نو که هر یو غواړي چې ثوابونه وګټي او دغه وکړي، صدقې ورکړي، خپل په مال کې هغه صدقه چې دی د مسکینانو حق چې دی هغه خپل حق ادا کړي، او په دې سره به زموږ تاسو د نړۍ ټول مسلمانان سره یو لاس او متفق سي، یو د بل په مابین کې به اتحاد او اتفاق راسي. هغه ماشومان او تنکي زده کوونکي چې دغه روژه ماتي ته راغلي هم وایي د یو چینایي مسلمان روژه ماتي د افغانانو لپاره نورو مسلمانانو ته یو ښه پیغام دی. دوی هم غوښتنه کوي چې په هیواد کې شتمن او بډایه کسان باید په هر حالت او په ځانګړي توګه راتلونکي اختر کې د بېوزلو او اړو کسانو سره مرستې وکړي. د دغه نور خانان او دغه چې پیسې لري د تجاران جته واسول تر څو چې د نور د غم جته واسي چې دغه سره کومک وکړي د مسکینانو غریبانو یتیمانو د کونډو. هغه څخه مې دا غوښتنه چې ټول دوی باید پر یتیمانو پر کونډو باندې دوی وګرځي او پر د غریبانو باندې دوی وګرځي. کم یا پروژه کې یو شی دی نه لري، هغه شی دی ور تیار کړي، یا په اختر کې عادي کلي یو شی نه کړي هغه ور وکړي. دوی باید پر دغه بېوزلو او یتیمانو خلکو باندې کوچنیانو باندې وګرځي چې دوی باید په روژه کې روژه ماتونه دغه بېوزلو ته برابر کړي. محمد عمر چې نږدې 15 کاله کېږي په افغانستان کې ژوند کوي، د چین او افغانستان ترمنځ سوداګري کوي. هغه تمه لري چې د افغانستان تابعیت ترلاسه کړي او له خپلې کورنۍ سره په دایمي توګه د افغانستان اوسېدونکی شي. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.